تلا خذ يا اخوي ولا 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 دق يا ورور راول ما شاء الله ما شاء الله سمالي راغستي دي هاو كان اخو قول خو خامخا ادريك انا بلشتا بلم دي بلغا جولا دا بلم دي بلم دي بلم دي دا او دا قلتا سنگا ماشي دا دا غرتي صحيح جيم كمال لا دا غسنگ راكدا سما بلنزا طب ها ما شاء الله الك ها جال مكو جوا يوم مال راكدا اوري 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 دا جا او مار مخيتا ان دا مار مخيتا بس ما قد قليست خذي بريت هيدا كاكل دي خوكر هذا قدام مايا لا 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 ليش دي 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 بس دريكا سيراوني سيراكا تشيلي دي برقا بلني شاطر نجي كل هبيجي لا سروال شوا لا بس لا كان يبي خواتم بس نشوف ده ما كذا
نه نه تا خوشم به پارکر اینه دیگر نه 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 بارڈر نہ کھول دے کھولڑ نشی نہ دا طرف دا میا دا دغر میں نہیں دا اور بھی پجا صبر کا دا دا سر مانی نو نو تے لے صبر کا یوم صبر کا ہاں چرتا بن نشی یوم ما تے پری صبر کا یوم ہاں ہاں یوم دا بجا بن نشی دے دا دے اس کو جڑا اور زلال لیاخ مرا چوتا نور دی بگی بلوینا ہاں مرتا بارو کا راول ماشاءاللہ ماشاءاللہ سمال راغستے دے ہاو کنا خو گول خو خامہ اترے گا کنا بولشتا بولم دے بلا کا جوڑا تھا بولم دے بولم دے بولم دے دا او دا کتا سنگ ماشی دا ابو دیجی کی جاگ میں ابو صبر کا بیٹا دیر غٹ تے دا غٹ تے سب درام سب درا ظالم بالا لاسا چوا انا یو خبر اورا وا اے دوانا کو گنے نہ میولے ماشاءاللہ بچا خوش سما خیر تی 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 واگا بو یو دے بول سی دا گٹتے ہاں ماشاء اللہ تصویر ماشاءاللہ
بيراول نانا صبر وكا وراك واش بيان ستارت بوكاتشو بوكاتشو لا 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 ما شاء الله او طول رو ميان دي دير زبردست اوري دوري ما شاء الله عليك انن ما شاء الله كل اخكار وزان امر بس زري زري دا طارق خان دي او دا عمر خطاب دي دا طول شوقين دي اوز دا شپی لس بجی دي منگا مازی ما خام شروع وکلا او تقریبا لس بجی السلام عليكم دا وګوره خدای ستاسو نه لا درته ما دي یو به یو پنځه شپته دانی هودی کنه زیات زیات ابي 30 دانی نه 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 ډیر دی ته کنه بس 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 ځو ما بس بس ما څه کاټه ده پکې لانی ما اره که څه کار وکنه خبر وکړه وېرال نه نه صبر وکړه وره کوس بیا ستارت بده راځه څنګه یې پکې یې پکې دې پکې دې دا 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 بیا ښه کیږي نو نه نه ښه کیږي زه اره که مرګرو دا ښکارم په راول ډیم په خوړ کې وکنن ماشاءالله او ټول رو میان دي ډیر زبردست اوره دا وګوري ماشاءالله میانو کار کوي اره کنن ماشاءالله خپل ښکار وش وزانه مر په زری زری دا طارق خان دي او دا عمر خطاب دي دا ټول شوقین دي اوس د شپې لس بجې دي موږ مازی ما خام شروع وکړه او تقریبا لس بجې ډېر زور دی دی مئی کې ډېر په مشکله مخاګو کړي یو به یو پنځه شپېته دانې هودي کنه ډېر دی دو کیلو ڈھائی کیلو دا دانا دا دو کیلو او دو کیلو بس خوب شا بدائی جیسے دغم دی تین کیلو او دیکھی اتنا رو کلکا دا ما بریتائی دا زبردست ہے تو ویڈیو جوڑے کسد با ویڈیو میں جوڑا والا دا ویڈیو بس سٹارٹ موبیل دا حکی دا بل والا مانور دا حلکا دو برو دا ماشاءاللہ دا بریتائی دا دا سعودی مرگری مزمان سے شوکین شتا ہے دا دا ویڈیو بر دا مار مخی دا او دا ماشاءالله دا میان دي دا کم از کم دو دو کیلو ڈھائی کیلو دو کیلو دانا دا سلور نیم سلور دی کنه دا سلور دا دانی دی او دا دین علاوه دریا
دا په ما ته ګوته لګیا دی خبرې ولې کوي دا مایان په بوجۍ کې واچو سجو دا ماشاءالله کم از کم کیلو کیلو دانه ده خلی را دیو خواهد جیسی آدم مایی دا خلا سخت کلو مایان